هلا، السلام عليكم. بدي ویڈیو بتا سازن شریکوام چه دا اتولا بھائی پبارے کے علماء هم ما شاء الله خیستا خیستا بیانوکو وکی سرا چه اتولا صفات پغند دنیا کے خور شو ولی چه غد یتیم غریب مسکین فکر ستی ندی دواجه خلق هم سر انتہائی زیاد منہ پیدا شوا چه غد دی خلقو یعنی سنگی طریقے سر مدد کی اور سنگی طریقے سر آغار سر ملوی کی اگر تو سمون چینل باندې نوی زمون چینل سبسکرائب کی اور خپل دوستان سر شیئر کی رزو چی پیدا دا ویڈیو گرو یار باندې زخم خپل ریا اور کم او تاسو خم خپل ریا پا کامنٹ کی سیکشن کے راکے دبی افغانستان یو سړی دی هغه په نوم باندې د هغې بعضې نیم کردار چې وګورې د هغې اخلاق چې وګورې د هغې د زړه درد چې وګورې هغه بله ورځ یې ویډیو مخې ته راغله یو پردۍ ښځه مړه ده بوډۍ هغې پسې دومره ژاړي لکه خپله مور چې مړی د هغې پسې د سترګو نه اوښکې روانې دي دا په زړه کې د انسانیت قدر دی دا په زړه کې د انسانیت وقار دی هغه سړی کور په کور باندې ګرځي چېرته یتیمان دي نو دا پسې روان دی چېرته کونډې دي دا پسې روان دی باد ته نه ګوري باران ته نه ګوري د انسانیت د مخلوق د الله د مخلوق د هغې د کامیابۍ غم ورسره دی د یو چا په مخ باندې خندا راولي د یو یتیم په شونډو باندې خندا راولي د یتیم په سر باندې لاس راکش کاږي بچی پلار کو نشته زه پلار یما مورې کو ستا خاوند وفات دی دا بچی دې ژوندی دی ستا هر قسمه خدمت به کوي تا له به د کور ضروریات پوره کوي تا له به د کور مصارف پوره کوي بعضې نیم سړی اعمال لاسې کوي والله من ورته وپخسیږو الله دومره ځوانۍ کې چې ږیره خو په مخ باندې وړه پرته ده الله نور داسې ظاهرا څه نه ښکاري خو الله ستا په مخلوق باندې مین دی الله ستا د مخلوق غم ورسره دی الله ستا د مخلوق دپاره در په در باندې ګرځي کور په کور باندې وګرځېدو سړی وې ارمان دی چې دا خدمت ما کړی وې ما د یتیمانو خدمت کړی وې ما د کونډو غم کړی وې ما د بورو میاندو خدمت کړی وې زه د هغې کور ته ورغلی وې هغې ته مې چینی وړی وې هغې ته مې د دنیا نور ضروریات وړی وې چې د هغې په مخ مې خندا راوستی وې دا په قسمتونو باندې دا کېږي د خدمت خلق خدمت ماده دا په قسمتونو باندې میلاوېږي څوک چې الله ته ګران شي د هغې په زړه کې الله د مخلوقات مینه واچي پیغمبران الله دنیا ته رالیږل د انسانیت د خدمت دپاره آقا نامدار به وې صلی الله علیه و آله وسلم دنیا ته راغلی یم چې د انسانیت خدمت وکړمه انسانیت ته د ژوند تېرولو طریقه وښایمه د یتیمانو خیرخوا جوړ شمه د کونډو د زړه درمان جوړ شمه د بورې میندې هغه سترګو کې چې اوښکې را روانې دي هغه اوښکې وچې کړمه دا صفت په دغې نوجوان کې موجود دي او کور په کور باندې ګرځي دعا مو دا ده چې الله دې استقامت ورکړي الله دې تاسو وکتله چې کومې طریقې سره علماو د دې صفت کړی دی ولې چې کله یو انسان په هغه زړه کې ریا نه وي او صرف اخلاص وي د غریب سوچ وي د یتیم سوچ وي هر قسمه مدد سوچ وي نو د دې وجې به علما هم د دې قدر کوي مانم چې د دې په مخ باندې سنت نشته علمایي خو هغې سره چې ده څه کوم کارونه د انسانیت کوي نو دې مثال نه ملوېږي د ویډیو کتلو ډېره ډمنه کړه ویډیو یعنې څه انفارمیشن ملاو شوې نو خپله به څه ملګریو سره یې شیئر